لرم امید لرم چې وخت او ژوند به مې ښه تېرېږي دوستانو. زه نن درته د البرټ ویل والا یو ټریکس هایم او یو هیک هایم که چاته هم په کار وي نو ما سره د کمنټس کې رابطه وکړي. انشاءالله زه به درته پوره ټریکس هایم او راشه در منې ویډیو به وګورم چې یاره دا شانتې ټریکس دي او زه بیا درته ټریک هایم او کمنټس کې ماته ضرور وایې. ویډیو اخیره پر ویډیو ما سکیپ کوي. ٹرکس کی دوستانو اچھا تو ہم پکاری کمنٹ سیکشن کی مت ہو ان شاء اللہ زبا اور طبیع کم ان شاء اللہ ٹرکس اچھا تو ہم پکاری گوری اسٹیک تو سوچ رکھے دوستانو سنگ جیبا ہوں اسٹیک تھے ویڈیو اسکپ نے کیا لگا تھا دوستان ویڈیو میں بہت خوشی ویڈیو میں خوشی مخصوص شیئر ہوں کہ کا چینل تھا چینل وزٹ کرے پلیز چینل سبسکرائب کیا اور گھنٹی نشان ہال کے اور کمنٹ ضرور ماتا ہو کہ ان شاء اللہ زبر تاستہ بیا ضرور بلا ویڈیو روڑا ماں تاستہ بزر دا ٹریکس در کم ماں.